یو کس راغی مولا صاحب له استاد یې ډېره تنګدستي دی چې مړ کېږي د لوږې نه چې مرمه استاد یې اوس هغه پرې پوه شه د هغه مقتدي هر استاد ته د خپلو مقتدیانو پته لګي یاره چې مړ کېږم چې به د لوږې هغه ته پته ولګي چې دی نه خوشحالي دا ناشکره دی استاد یې ورته داسې کار وکړه چې په دې بازار تېرېږي نو یو چرګه والا کور کې وساته یو هفته یې وساته حالات به بدل شي د یوې ښځې مالداره به شم او که نه مالداره به شي مقتدي خلاص چې جي کولانګي چرګه یې واغست کومه چرګه یې واغسته دا پکې عرفان وي دا پکې ذات ښیي کولانګي چرګه یې واغسته کور ته یې راوسته دې کور کې تنګ و اصل ناشکره خو چې چرګې به چغې والې به دی چې دا څه په قهر اخته شو چغې به یې والې غول به یې دی په دی کول راغی هفته استاد یې د هغې نه سیوا په قهر اخته شوي استاد ورته یې ښه وایي سرکار نه یې ټیک شوی ورګه بله وظیفه در کوم وایي ښه چې ښه ښه داسې کار وکړه چې زه داسې په لاره نه یو چیلې والا کور کې وساته چیلې برکت والا شی دی چیلې برکت والا شی دی انبیا وساتلی د یوې ښځې برکات به راشي د ده دا خیال و چې که نه چیلې مې ساتلې نه ده او د اسمان نه ډالرې را پرېوتې نه دي بعضې پکې داسې د وظیفه غواړي د دغه دپاره نو وظیفه لا شوي نه یو ورځ یې نه کړې بیا اسمان ته ګوري چې پیسې پکې نه را پرېوتې دا دې کار نه دی ته به وظیفه وکړې لږ ساعت وایي چې چیلې کور ته بوتله یا خو د چرګې نه تنګ سر ته یې تړلې و د وی ګنې پیسو والا چیلې ده چې ده به خوب ورغې ولې په وخت کې مې دا څه په قهر اخته شو جي دا څه په قهر اخته شو چیلې اول د چرګې نه تنګ وم اوس چیلې شو بیا راغی استاد جي تنګ شوم جي یو مرض نو جي او پکې جي سره پچم کوي استاد ورته ښه کار نه ټیک شوی بس اخیری نسخه ښیم کار ټیک کېږي استاد یې ګورې ما سره ته اخیری نسخه داسې کار وکړه چې زه نو خر وساته خر وساته خر هغې استاد خر ډېر دی او واځې ګوره ډېر بد دی ما درته ووایي که عمل وکړه په دغه باندې دی چې ته بازار کې یو سورب خر وکړه داسې خر یې وکړه چې کار یې نه کړی کېدای شي پیسې پرې راشي خر یې کور ته بوته محترم چې کله د ده د خوب ټایم به شي هغې به ډیچک شروع کړه هغه اول یې څنګه یې دوی چې یا الله دا کوم په عذاب باندې اموخته شو مولوي صاحب ما سره ټوکې کوي استاد ما سره ټوکې کوي کولې راغی استاد چې حالات ډېر زیات تباہ و برباد دي جي غرق شوم جي اول د چرګې نه تنګ شوم جي بیا پکې اول جي د خپلو بچو نه تنګ بیا پکې جي چرګه راغله هغه ځای په دی بیا به زه چیلې اوس خو جي خر راغی دا چونډي کوي جي په قهر اخته یم استاد یې ورته ښځه داسې کار وکړه چې دا خر ته خرڅ کړه اپې پوه وي ښه جي بیا به څه چلو شي ګوره بیا که حالت ټیکي چې خر یې خرڅ کړه راغې څنګه یار استاد حالات لږ بهترین شوي دي حالات لږ ټیک شوي دي یو هفته نه بس بیا راغی څه چلو کوم استاد داسې کار وکړه دا چیلې هم خرڅه کړه راغې چیلې خرڅه کړه هفته پس رسېد استاد یې الحمدلله حالات خدای ټیک الحمدلله حالات ټیک شوي دي جي شکر دی حالات ټیک شو په درېیم کرته ته استاد یې دا چرګه حلاله کړه په خپله مخ جومات ته وروړه په خپله اخرو جومات ته وروړه چرګې حلاله کړه په بچیو مخ استاد یې الحمدلله جي کور کې خاموشي هي خاموشي ده الحمدلله برکات هي برکات دي مقتدیان ته دا ډېر ناشکره مقتدي هم دا دغه مخکې نه دا کور مخکې نه بچیو لیکن دې ناشکره کله چې د ده دا زبان ما په الحمدلله باندې راوستو زما رب د هغه د کور ټول نظام ټیک محترم نو انسان نه خوشحالېږي انسان بعضې خبره د مزاح کې بعضې به خفه کېږي د ما مقتدیان بعضې خبرې به د مزاح کې خو هغې کې عبرت یې ګورې زه داسې خبره نه کوم چې هغه ټوکي ښه داسې هغې کې به اخره کې عبرت خامخا اوځي نکته به پکې خامخا اوځي انشاءالله الرحمن او تاسو ته یو عجیبه دغه کوم یو انسان وفات شو یو عالم خوب کې ولید چې ورته حضرت بخانه دې څنګه وشو وایي قسم د اعمال خو مې ډېر ښه اعمال کړي خو الله راته وایي بنده یو عمل دې کړی و ما ته ډېر خوښ شو بنده یو عمل دې کړ ما وایي ربه څه عمل مې کړی دی چې تا الله ته خوښ شوی دی خدای الله دې زمونږ اعمال خپل ځان ته خوښ کړي شوق سره امین وایي الله دې زمونږ هر عمل او سنت د الله د رضا دپاره وګرځي امین وایي شوق سره چې خالص د الله رضا یې پکې بس نبی علیه السلام وایي زه هېڅ چاته په دنیا کې نه خفه کېږم د پیغمبر جمله درته وایم ښه زه په دنیا کې هېڅ چاته نه خفه کېږم مګر هغه انسان ته خفه کېږم چې د هغه ټول اعمال فقط د الله د رضا دپاره قربان د محمد چې خلک ته نه خبرېږي فقط د الله نه نو پیغمبر وایي داسې امام الانبیا وایي داسې انسان ته خفه کېږم چې په اعمالو کې اخلاص ته محترم چې پیغمبر ورته خفه کېږي نو تاسو ووایئ د الله په نسبت د دغې اعمالو وزن څومره محترم نو الله راته ووایي چې یو عمل دی ما ته خوښ شو ما وایي ربه څه عمل دی خوښ شو ما ته وی یو پیره د دریاب په غاړه ولاړ اوس معمولی عمل مو ته ښکاره کي وایي د دریاب په غاړه باندې ولاړ نو یو کس اپرنجي وکړ نو الحمدلله وی نو د هغه کشتۍ تلې وتا وته يرحمک الله وبه اوس توجه غواړم ډېره نو خبره مخکې وبسې بوزم
وایي ستا تسلي په دې هم ونه شوه نو یو وړه غوندې کشتۍ دې ونیوله تا وایي چې د الله مخلوق دی ته یرحمک الله ورته په مخامخ وویم چې خوشحاله شي بعد انسان دی الله دې معافي وکړي الله هر څه ورکړي خو خوشحالېږي نه دی وایي دا انسان به خوشحاله کړمه انسان چا نه دی خوشحاله کړی انسان وایي دغه بنده ته الله وایي چې تا وړه غوندې کشتۍ اخرې تنګ شوې تا وړه غوندې کشتۍ ونیوله او ته هغه پسې ورلې په مخامخ باندې و چې څنګه هغه مخامخ ووې ولیدنه تا ورته وایي یرحمک الله الله دې په تا باندې رحم وکړي نو هغه انسان تا ته مقابله کې ووي چې یهدیکم الله ویصلح بالکم الله دې تا ته هدایت وکړي وایي د هغې مسلمان نه د الله د رضا دپاره د خولې نه یو جمله ووته چې تا زما د رضا دپاره کشتۍ ونیوله له غوندې مال دې خرج کړه زما بنده دې خوشحاله کړه هغه مقابله کې دعا وکړه چې یهدیکم الله ویصلح بالکم وایي قسم دې ما ستا مغفرتم وکوستا اولاد من نیک ملک واخر دا وانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك سلام